Assalamu alaikum dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. په تیر شوي لیکچر کې مونږه بایولوژیکل لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن چې وو هغه مونږه ډسکس کړي وو. لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن. ٹھیک شو؟ نو په هغې کې د ټولونه اولنی مونږه ویلی وو ایټم، بیا دویم ویلی وو مالیکیول، دغه شان دریم ارګنیل، څلورم دی سیل، بیا ټیشو، دغه شانتې ډفرنٹ ټیشوز چې دي هغه رایوځای شي او جوړ کړي ارګن، بیا ارګن رایوځای شي هغه جوړ کړي ارګن سیسټم، بیا دغه شانتې ارګن سیسټم چې دي هغه رایوځای شي او جوړ کړي ارګنیزم. د دې ځای پورې مونږ راغلي وو. دا 8 لیولز چې وو دا مونږ ویلي وو. نو د دې د ریوایز کولو مقصد هم دا دی چې تاسو مخکې کار باندې پوه شئ. نو بیا چې کله ډفرنٹ ارګنیزم رایوځای شي او زموږ سره څه جوړ کړي هغه پاپولیشن جوړوي. نو اوس به مونږ وایو چې پاپولیشن 9 نمبر دی پاپولیشن. ٹھیک شو؟ پاپولیشن څه ته وایي؟ پاپولیشن دې ته وایي چې ګروپ of similar individuals in an area is known as population. ٹھیک شو؟ چې کله په یو ایریا کې په یو ځای کې ټیک ده ایریا علاقې ته وایي ځای ته وایي کله چې په یو ځای کې سیملر انډیویجولز مطلب سړي چې دي هغه راجمع شي سړي ښځې دا ټول په دغه سیم سپیشي کې راځي که نه نو دا سړي ښځې ماشومان چې کله راوځي شي هغه څه شی جوړ کړي پاپولیشن جوړ کړي. ټیک شو؟ دا شو د هیومن پاپولیشن. بیا دغه شانتې ځناورو جدا پاپولیشن وي. ټیک شو؟ بیا 10 دی زموږ سره کمیونټي. اوس کمیونټي څه ته وایي؟ نو دا هم د پاپولیشن کمبینیشن دی. ٹھیک شو؟ داسې به ډیفاین کړو د 2 or more populations of different organisms living together is called community. نو چې کله دوه یا د دوو نه سیوا پاپولیشنز چې دي د ډفرنٹ ارګنیزم رایوځای شي او هغه زموږ سره څه جوړ کړي یو ځای اوسیږي لیوینګ ټوګیدر یو ځای اوسیږي نو هغه زموږ سره کمیونټي جوړه کړي. مطلب ځناور شو انسانان شو دا ډفرنٹ دغه دي ارګنیزمز دي که نه نو چې دا کله رایوځای شي دا څه جوړ کړي کمیونټي جوړېږي. بیا 11 نمبر زموږ سره دی ایکوسیسټم. ایکوسیسټم چې دی چې کله دا کمیونټي موږ څه ته ووایي کمیونټي موږ ووایي چې کله دوه یا د دوو نه سیوا پاپولیشن رایوځای شي د ډفرنٹ ارګنیزم او یو ځای اوسیږي هغې ته موږ کمیونټي وایو. اوس چې دغه کمیونټي او پلس کم نان لیوینګ تھنګس چې دي په دې کې نان لیوینګ تھنګس کې دغه راځي ګورئ لکه زموږ سره سټون شو کمې ګټې چې دي سټونز بیا کومه خاوره چې ده کلی شګه چې ده او دغه شانتې واټر چې دي
دا چې دي نان لیوینګ تھنګس دي که نه نان لیوینګ کمپوننټس دي نو چې کله دا نان لیوینګ تھنګس او کمیونټي موږ رایوځای کړو نو دا څه جوړ کړي ایکو سیسټم جوړ کړي ٹھیک شو نو مطلب اوس موږ یو علاقه واخلو پېښور واخلو که نه نو په هغې کې کمیونټي او نان لیوینګ تھنګس رایوځای شوي دي او هلته یو ایکو سیسټم جوړ کړلی ٹھیک شو نو بیا اوس زموږ سره 12 نمبر دی بایوسفیر ټول نه لار چې دی لیول دا یو دی بایوسفیر اوس چې ډفرنټ ایکو سیسټم چې دي هغه رایوځای شي ډفرنټ ایکو سیسټم یا داسې هم ویلی شي چې آل ایکو سیسټم of earth collectively په شریکه دي ته موږ څه وایو collectively په شریکه called biosphere ٹھیک شو biosphere څه ته وایي چې کله ډفرنټ ایکو سیسټمز چې دي هغه رایوځای شي ټوټل ایکو سیسټم په ځمکې په سرفیس باندې په ځمکې په سطحه باندې چې څومره ایکو سیسټم دي که نه دا ټوټل رایوځای شي دا څه جوړ کړي بایوسفیر جوړ کړي ټیک شو د ټول نه یو پیر بیا دوباره ریوایز کوو د ټول نه اول چې دی لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن دي که نه په دې کې د ټول نه اول ایټم دی ایټمز چې کله رایوځای شي مالیکیول جوړوي مالیکیول چې کله رایوځای شي ارګنیلز جوړوي ارګنیلز چې کله رایوځای شي هغه زموږ سره سیل جوړوي کله چې سیملر سیل چې دي هغه رایوځای شي او سیم فنکشن کوي نو دې ته موږ ټیشو وایو کله چې ډفرنټ ټیشوز چې دي هغه رایوځای شي او یو خاص کار کوي هغې ته موږ ارګن وایو بیا چې کله ډفرنټ ارګنز رایوځای شي او یو خاص کار کوي هغې ته موږ څه وایو ارګن سیسټم وایو او چې ډفرنټ ارګن سیسټمز چې دي هغه رایوځای شي او زموږ سره خاص کار کوي هغې ته موږ څه وایو ارګینزم وایو بیا ارګینزم چې دي هغه رایوځای شي هغه پاپولیشن جوړوي پاپولیشن چې دي که نه موږ دوه یا د دوه نه سیوا پاپولیشن چې د ډفرنټ ارګینزم په یو ځای کې اوسېږي هغې ته موږ کمیونټي وایو بیا کمیونټي پلس نان لیوینګ تھنګس کله ورسره نان لیوینګ تھنګس یوځای شو هغې ته موږ بیا څه وایو ایکو سیسټم وایو او څومره ایکو سیسټم دي په ارت په سرفیس باندې د دې ټولو ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو بایوسفیر ټیک شو ښه جی اوس موږ وایو سیلولر ارګنایزیشن نو سیلولر ارګنایزیشن چې دی اول موږ بایولوژیکل لیولز اف ارګنایزیشن وایي اوس موږ د سیل په بیس باندې دا څنګه ډیوایډ شوي دي څنګه تقسیم شوي دي ارګنیزم صحیح ده نو دا به څنګه ووایو division of organism on the basis of cell ٹھیک شو on the basis of cell چې دي که نه on the basis of cell چې کوم ارګنایزیشن شوی دی هغې ته موږ سیلولر ارګنایزیشن وایو په هغې کې د ټول نه درې قسمه ارګنایزیشن دی بالکل آسان دی صحیح ده ټول نه اولنی دی یونیسیلولر دویم دی زموږ سره کالونیل ارګنایزیشن بیا دریم زموږ سره دی ملټي سیلولر ارګنایزیشن ٹھیک شو نو ټول نه اول یونیسیلولر یونی وایي ون ته او سیلولر مطلب سره سیل چې په هغې کې یو سیل وي ګورئ organisms made of only one cell هغې ته موږ څه وایو هر هغه ارګینزم چې هغه صرف د یو سیل نه جوړ وي نو هغې ته موږ څه وایو هر هغه ارګینزم چې هغه د یو سیل نه جوړ وي هغې ته موږ یونی سیلولر ارګینزم وایو ټیک شو یا ته یونی سیلولر ارګنایزیشن ته وایي ټیک شو د دې بیا اول ځان پرې صرف پوه کوئ کالونیل څه ته وایي کالونیل چې دی که نه دا د کالوني نه راوتی دی نو کالوني هغه ځای ته وایي چې هغه خلک هلته په ګروپ کې اوسېږي که نه نو اوس په دې کې کله چې سیلز چې دي که نه سیلز په څه کې سیل ان ګروپ ټیک شو کله چې سیل یو څو سیلونه چې دي راوځای شوي او یو ګروپ یې جوړ کړی
دغه ګروپ ته موږ څه وایو کالوني وایو او دغه ارګنایزیشن چې دی هغه ته موږ کالونیل ارګنایزیشن وایو ٹھیک ده نو cell forms groups called colony ٹھیک شو دوی چې کوم ګروپس جوړ کړي هغې ته موږ څه وایو کالوني وایو بیا ملټي سیلولر د ملټي چې دی دا دوه ټکي دي ګورئ ملټي او سیلولر ملټي چې دی هغه میني ملټي مینز میني او سیلولر خو دغه شته مطلب دی سیل نو چې میني سیلز یې پایږي نو ګورئ داسې ولیکئ organisms made of many cells is known as is called multicellular organization ٹھیک شو ګورئ یو پیر دوباره ریوایز کوو یونیسیلولر هغه دی چې هغه د یو سیل نه جوړي هر هغه ارګانیزم چې د یو سیل نه جوړي هغې ته موږ څه وایو یونیسیلولر کله چې د ګروپ اف سیل نه جوړي هغې ته موږ کالونیل وایو او کله چې د میني سیلز نه جوړي مینی وایي ډېر ته که نه د ډېر سیلونو نه جوړي هغې ته موږ ملټي سیلولر وایو ټیک ده اوس اګزامپلو باندې ځان پوه کړئ د دې اګزامپل چې دي هیجي یوګلینا دغه شانتې زموږ سره دی کلایمټ مناز او بل امیبا نور اگزامپل هم شته پیرامیشیم وغیره امیبا ٹھیک شو د دې ټول نه غټ اگزامپل دی والواکس کالوني والواکس ٹھیک شو والواکس چې دا د دې کالونیل یونیسیلولر کالونیل ارګنایزیشن چې دی دا یو غټ اگزامپل دی او دا والواکس چې دا په اوبو کې پاتې کېږي او چې کله 100 اپ والواکس رايوځای شي په سوونو باندې والواکس چې دی هغه رايوځای شي نو هغه جوړ کړي یو سمال والواکس کالوني ټیک شو چې بیا کله ډېر شي سمال والواکس کالوني رايوځای شي نو هغه زموږ سره جوړ کړي څه شی بګ والواکس کالوني ټیک شو بیا اوس د زموږ سره بل ملټي سیلولر اگزامپل دی ملټي سیلولر خو بس هیومن شو شانتې په پلانټس کې دغه شو مسټرډ شو شړشم چې دي که نه بیا نور اگزامپل هم شته پراګ شو په انیمل کې ټیک ده دغه شانتې په ریپټایل کې سنیک شو سنیک څه ته وایي مار ته وایي صحیح ده نو دا د دې ملټي سیلولر اگزامپل دي په دې به پوه شوي یو پیر بیا دوباره ریوایز کو یونیسیلولر هغه دی چې هغه د ون سیل نه جوړي کالونیل هغه دی چې هغه د ګروپ اف سیل نه جوړي دغه شان ملټي سیلولر هغه دی چې هغه د ډېر شي سیلونو نه جوړي هغې ته موږ ملټي سیلولر وایو بیا د دې اګزامپل دی یوګلینا کلیبر مناس امیبا دغه شانتې پیرامیشیم پکې هم راځي بیا د کالونیل ارګنایزیشن اګزامپل سره والواکس دا مین اګزامپل دی دی په واټر کې پاتې کېږي په اوبو کې واټر کې لایوز ان واټر ټیک ده او چې کله په سوونو باندې والواکس رايوځای شي نو دا یو زموږ سره یو سمال والواکس کالوني جوړېږي وړوکي والواکس کالوني جوړېږي او بیا چې کله ډېر شي وړوکي والواکس کالوني رايوځای شي هغه زموږ سره جوړ کړي بګ والواکس کالوني ټیک شو بیا ملټي سیلولر اگزامپل موږ څه وایي هیومن شو انسانان شو که نه مسټرډ څه ته وایي شړشم دا بوټي چې دا په پلانټس کې په بوټو کې اگزامپل دی او دا پراګ چې دی دا په انیملز کې شو دا شان سنیک چې دی هغه څه کې شو په ریپټایلز کې کوم چې خویږي که نه په ځمکه باندې نو امید دی به دې پوه شوي کوم کسان چې زموږ په چینل کې نوي دي هغوی د صرف دا یو وړوکی شان ریکویسټ دی چې زموږ چینل چې دی سبسکرایب کړئ ورسره او د بل آیکن چې دی دا ورسره دباو کړئ او که ویډیو لایک کړي وي ویډیو سره لایک کړئ تھینک یو سو مچ